قابل احترام نہ قرآن حکیم یو آیت کریمہ اور دیو حدیث قدسی یو جملہ ماستا سوڑان دیو لستل ندے پرانا کی سو خبر عرض کول غوارم اللہ دے توفیق را نصیب کی دے آیت کریمہ کی اللہ خپل حبیب پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا خطاب فرمائی قل اے زما پیغمبر تو او فرمایا زما د طرف نا تزما بندگانو تدا خبر او رسوا دا پیغام ور او رسوا پدے پیغام باندے پوئے کا چه اید اللہ بندگانو ستاسو رب او مالک ستاسو خالق او رازق تاسو تیو حکم کئی او تاسو تا دا حکم کولو دا پارا تاسو تا یو ډیر عجیب طریقہ بانی یو عجیب انداز باندی خطاب کئی او دا آغا خطاب الفاظ دادی چھ یا عبادی اللہ دو نہ فرمائل چھ اے زما دا حبیب امتیانو دائے او نہ فرمائل چھ اے دا آدم اولادا دائے او نہ فرمائل چھ اے دا امت گناہگارانو بلکہ اللہ پاک در تا او فرمائل یا عبادی اے زما بندگانو عباد دا عبد جمع دا عبد وی بندتا عبد وی غلام تا عبد وی محتاج تا اور دا دا عبد پا لفظ بانی خطاب قول دے بندگانو تا دا دا دے بندگانو سر دا اللہ مینہ دا او بیاب اللہ پاک افرمال یا عبادی اے زما بندگانو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا معراج پشپ بانے دا اللہ پا حکم بانے نمکی مکرمینا بیت المقدس تو دا بیت المقدس نا پاس بیا اسمانو تلاڑ آدا طول سفر دا اللہ پیغمبر پا لگ غند وقت کے تیک
او واپس راغه نو حضور علیہ الصلات والسلام دا اغا معراج دا تک ذکر اللہ رب العزت چه قرآن پاک کی کئی نو اللہ رب العزت دا خپل پیغمبر دا پارم دغا دا بندہ لفظ استعمال کو اللہ فرمائے سبحان الذی اسرا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام اغا ذات پاک دے دا ہر عیب نا دا ہر نقص نا دا ہر کمزور نا اسرا بعبده چخ پل بندہ محمد الرسول اللہ علیہ السلام بوت لو لیلا من المسجد الحرام خپل پیغمبر بوت لو د مسجد حرام نا د بیت اللہ نا د ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا د کور نا او بیا بوت لو واپس امرا وستو او دا تمام سفر اللہ فرمائی لیلن دش پہ پلگ غندے سکنا اللہ پیغمبر اکڑو لیلن لگ غندے وقت کے اور سمر لگ وقت اللہ پیغمبر چکل دا ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا دا کوروت دا در تر لولو نو دے التو چی جبریل امین دا بوتلو دا پار را رہے نو چی دے اوتو او واپس راغے نو دروازہ کې چې دا زنجیر وی د بندولو لپاره دا زنجیر کې دروازې کولاولو سره پړقې دو شو نو چې واپس د الله پیغمبر را ورسید نو زنجیر اومغه سره کېده مرزا کو چې الله رب العزت محمد رسول الله علیه السلام ذکر چې کوي یو دومره لوی فضیلت الله ورکړی دی چې د اسمانونو طرف ته بوتل دی هم کلامی ور سره کړی ده خو ذکر د پیغمبر اوکو په عبد سره اسرا بعبده خپل بنده یې بوتللو ما عرضا کو چې دا بنده چې الله پاک چاته وایي نو د سره د الله پاک مینه وی دا لا محبت ور سره مونږ او تاسو خپل بچی ته आवाज کو نوم ور له خو دی په نوم ورته نه وایو आवाज ورته کو زما بچی دې خو راشه دا بچی چې مونږ هغه ته وایو په نوم ورته نه وایو دا د محبت او د مینې اظهار دی اللہ فرمائے قل اے زما پیغمبر فرمایا یا عبادی چہ اللہ فرمائے چہ اے زما بندگانو کم بندگانو الذین اسرفوا علی انفسہم اے زما حق بندگانو چې چا ځان باندې زیاتې کړلې د ګناهونو کولو په وجه باندې ګناه کړې ده
نافرمانی کړې ده، خدای ناراض کړې دي، خدای خفه کړې دي، نو زیاتې خپل ځان باندې کړې دي. د چا په نافرمانۍ سره د خدای په خدایۍ کې فرق نه راځي، او نه د چا په ډېرو عبادتونو کولو سره د خدای په خدایۍ کې فرق راځي. نو الله فرمای زما د بندگانو ته فرمای چې اے بندگانو، ځان باندې ظلم کړی دی، زیاتې هم کړی دی د ګناهونو کولو په وجه، خو خبردار ستاسو الله ډېر مهربان دی، ډېر کرم والا دی، ډېر مهربان دی، دا غر رحمت هغه د غضب نه وړاندې دی. رحمت اول دی، غضب رستو دی. جناب رسول الله علیہ الصلات والسلام فرمائی چې الله رب العزت فرمائی قدسی حدیث دی، ان رحمتی سبقت غضبی، زما رحمت زما په غضب باندې وړاندې دی. الله فرمای زما بندگانو ته وایا چې الله ډیر مهربان دی، لا تقنطوا من رحمت الله، دا الله د رحمت نه امید کېږه ما، دا الله د رحمت امید بساته، یره بم ته نه کې امید بم ساته، او یرا او امید دواړه دی ته وی ایمان. الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان د الله نه د یرا او د الله نه د امید په مینس کې دی. د عذاب نه به یرم ساته پزړه کې، او د رحمت امید بمته نه ساته.